بسم الله الرحمن الرحيم. دے 3G 4G متعلق دے علاقے چھ سمرا ہاں امیر سٹوڈنٹس تھی ادغ یو نمائندہ وفد متا ارغلائی ہوا او دا خبر اکلا چھ امیر چونکہ کلاسینا شیری دی کرتا آن لائن لہٰذا میر تو تا ہوئی چھ تدا دے میر اوز سارا چاغا د خپل حمایت اظهار وکي. بیا حقیقت خبره دا دو چې د هر وشي هغه مثبت استعمال هوي او غلط استعمال یې هم کیږي. خو کلاشنکوف چې کله وفات کېدل نه د مخه د انټرویو ورکړی وه چې ځکه داس خبر وای چې مقیمه اسلحه د روس د دفاع دپاره جوړه ادغه نو په دنیا کې د ورسته دمره قتل و غارتګري جوړیږي غلط استعمال وکیږي. مو دا اسلحه نه وه ایجاد کړي. د هر یو شي ضمني اثرات وي د هغوی چې استعمالوي ه یو شي دپاره فایده وي بل طرف ته نقصانات هم وي. او بل شه دا کیم عالمي دنیا دو انټرنیشنل لیول باندې په دا کې چې دا کیم نن سبا ټوله دنیا د دغ انټرنیټ په ذریعه سره میډیا په ذریعه سره دا سره یو کلی جوړ شوی دی. او د ټولې دنیا چې کیم مختلف هغه ترقیاتي انداز دی د دغه نه خبرېدل دي د علاقې د مسایل هغه خلک ته رسول دي دا غونډې خبرې د دغ شي سره تړلې. یقینا چې دغ 3G 4G کا داخلو شي داس خلکو وی په 70% 75% 60% چې غلط وی استعمال کو. خو امو خیالای چې امیر نوجوان نسل دا کې ډیر ټیلنټډ خلک شته دی د یو دا شای خپل مستقبل لپاره په بهترین استعمال کړو ولی او ورسره دغه علاقې د حقیقي مسایل نه وه خلک خبر شي ډیر جینیس خلک هسته دی په دا نوجوان نسل کې. نور مو خیال دی چې څو دا مسله چې ډیلی کیږي دمره هغه ذهن د دغ نوی نسل ریئکشنری جوړیږي او دا شای ډیلی وشي خو دا چیرې همیشه د پوره کېدای نه شي چې دا همیشه بند شي. نور مو خپل خیال دی چې څرنګه وي که دا شای خلوص د امیر نسل ته او دغه کم از کم بنا نه ورته ملاویږي چې میر ځکه پوته روغللی چې میر ته د نیټ سهولت نه وه. او ورسره دغه په وجه باندې چې نیټ خلوص وي چې څوک هم میسیوزینګ کو د دغې او لیا غلط پیغامات رسوي وزوی بل زوی ته حکومت وا په دا وجه باندې ډیر زر ټریس کولای شي. نور امو خیال خدا دی چې که دا شی وشي دا او د علاقې دپاره کېدای شي چې 30-25% وي ډیس اډوانټیجز وي خو دا 70% بیا غاوي اډوانټیجز وي فایده وي. او خدای دا کو چې دا خبره غونډه په خیر سره داسې وشي چې د میر د نوجوان نسل ته کم از کم چې میش په هر انداز باندې پسماندهیي چې دا علمی پسماندګي چې دغه په وجه باندې هر قسم پسماندګي رغلیدو چې دا مشکلات دا مسایل حل شي او خدای دا علاقه په دین په دنیا باندې ابوده او ترقی یافته جوړه کړو.